د بخون کې او مهربان خدای په نوم ګرانو کتونکو زه یم ستاسو ورور ستاسو کوربه حبیب الله همدرد او تاسو ګورئ د خپلې خوښې خپرونه ورکې ملغلرې مینوالو نن در سره په ورکو ملغلرو کې د یو نوي میلمه سره حاضر یو د یو نوي شاعر ادیب سره حاضر یو په کراچۍ کې یو غواړو چې د کراچۍ کوم ملګري دي ادیبان شاعران هغې ستاسو سره معرفي کوو هغې ستاسو ته مخامخ کړو تاسو د هغې د ژوند احوال واورئ او د هغې کلام هم واورئ او تاسو ډېر خوند والئ هیله لرم چې دغه وړاندې پروګرامونه چې دي دغه به تاسو ډېر خوښ کړي وي او کوم ملګرو چې موږ ته په ډېر درانه ډېر خوندور کمنټس کلي په نورو تیرو پروګرامونو باندې د هغوی ټولو مننه کوو او هغې زموږ دپاره د قدر وړ دي مینوالو نن را سره په دغه پروګرام کې یو بل ډېر ښه شاعر ادیب ملګری دی خصوصا د ولسي شاعرۍ د ولسي ادب نماینده شاعر د تورغر د سیمې دغه خوندور او دغه پوه شاعر دغه د کمال ډک شاعر را سره دی جان محمد فکري صاحب را سره په دې پروګرام کې میلمه دی هیله لرم چې د جان محمد فکري صاحب دغه ملاقات او دغه پروګرام او دغه شعرونه د هغې د ژوند دغه حالات او د هغې دغه ملتیا به تاسو ډېره خوښه کوئ نو راځئ مینوالو د ټولو ناول ورزو جان محمد فکري صاحب ته جان محمد فکري صاحب تاسو ته په دې پروګرام کې په خیر رالی وایو خدای ښه ووهه الله ښه ورځ ښه څه به وایي جي چې د یو مودې نه راهیسې شاعري کوئ ستاسو په سیمه کې یا دا به ووایو چې په تور غر کې ولسي شاعري د یو زمانې راهیسې کېده او تاسو هم هغه ولسي رنګ زیاتره په خپل کړی دی څه به وایي د هغه وخت د شاعرانو حوالې سره به څه وایې د هغه وخت شاعران هغه زمانه هم بدل وه زموږ مشران به د هریپور نه په اوږه باندې سامان وړ هغه ځای ته به یې رسو د مړدان نه نو تعلیم ته کله څوک سم او چې تعلیم نه نو د جوشي صاحب شعر دی وایي د ړندو په کور کې شمع بلیدل دي د بېمعنا مشغولېدل قرآن سره په هغې جهان د بي اے پاس پوښتنه نشته او صاف غمل به شي غوښتی میزان سره نو موږ د تعلیم نه پاتې رالو که تعلیم وی نو زموږ په کالا ډاکه کې اوس کالا ډاکه په خوله د تور غر دی ضلع په دې کې داسې داسې هیروګان پاتې شوي دي چې د هغو یو تصوف یاد کې بزرګان اوس د دنیا نه تللي د کنار صاحب هغه د یو چاربیت سر ایښی که نه نون په ښه مضمون ترې نه چاپېره منځ کې ټکې الف د بې په خوا کې په عنوان ولاړلی وو دا په دې چې یو ټک نه واړولی کله چې ماله راغی نو ما دا شنډ دی او په دې چې کله ته ټک کوې نو ده ته معلومېږي شاعري او که نه دا کار یې کړی دی له دی چې څوک پې قصر واړی ماله مناف راوړلو دې باندې ته څه وایې نو مناف ته ما دا خو شنډ دی په دې خو څه ویلی کېږي توحید دی توحید یو خو الله دی د هغې نه مخکې بیا نور څه دي نن په ښه مضمون ترې نه چاپېره منځ کې ټکې الف د بې په خوا کې په عنوان ولاړلی وود دا یې راوست په نون کې نکتې ته یې ورساو هر یوه نکته چې په کتاب کې لیکلی کېږي نو دوه نکتې لګي د هغې نه سا جوړه شي چې پسې بله ولګي بل څه دې جوړ شي که نه نو دا زما دا خبره یېرېږي یعنې دا وخت چې دی هغه دا دومره ګرانه یو چاربیته چې دی د هغه سر ایښی و چې هغه وخت کې به خلکو دا سر تعلیم نه و نو په دې به یې معلومول نو ما ورته دا شنډ سر دی او په دې باندې چېرته دغه ونه کوپر ته به دې ورسېده توحید دی په توحید باندې دا خبره کړله نو شاعران ډېر خو تعلیم نه و سکاره زمینداري ما به خپله به بیزې سرولې یعنې پرایمري څه چې ما دا اسکول لیدلی هم نه دی د راتلو لپاره دومره خو زما تعلیم نشته دی او په دغه کې که دا 80% نه و دا 70% کار د تعلیم سره دی خامخا د شاعري د تعلیم سره چې تعلیم نه نو د بلکل کنډه وي پاره خبره موږ جوړه کړو غزل ویو یا روبایي ویو نو چې راوړو نو هغه موږ هلته په تحریر کې ویلي دلته کې تاسو چې کوم نه په تقریر کې موږ ویلي خو په تحریر کې هغه روانه شي ولې چې بیا لیکوال څه وکړي هغه روانې راځي نو په دغه باندې معافي غواړو دا که راته ووایه یاره چې په دغه وخت کې چې تاسو په کوم وخت کې وایي په تورغر کې په دغه وخت کې د چاربیتو یا د دغه ولسي شاعرۍ لوی شاعرانو د هغو نومونه که راته ووایه څوک څوک په دغه وخت کې ښه نومونه چې کوم دي نو کنار عبدالحافظ صاحب و یو سوکي هندو یو د کرکڼې باجي و یو د کسکي بابا و زما په یقین د درې څلور ما ته یاد دي د دې سوکیا هندو حوالې سره چې دا کومې مشهورې قصې دې کې څه حقیقت دی څه به وایې دا حقیقت دی چې د یو چاربیته ویلی وه چې هغه چا ویلی نه شوه سوکیا هندو پاک رسول نن د
نن مدینې ته را روان دی چاربیته دغه پاک رسول نن مدینې ته را روان دی د پلکۍ سره یې زانګې سره لانونه دغه راځي نور څه نه راځي په اخر قصر یې چاړه او سوکیا بس که مسلمان شه نور په اور مسیزه ځان په دې باندې بیا وروستی ختمه کړو بیا چې مړ شو چې هغه ورکړو مسلمانانو ته ور یې نه کړو ویړې د دوی د سلو له ځای ورکړی او زمونږ د پښتانه موږ خلک به سره هم ته یاقوت ګل باندې خدای وبخښي هغه موږ به سره کټ هم وړ هر څه کلیواله وو که نه نو هغه ته یې اور ولګو اور چې ختم شو پکې روغ پروت و نه و سوی بیا یې ته اور ولګاو چې دوباره یې وسېځو چې هغه پاک روغ پروت و مسلمانانو له یې ورکړو چې ورکړو نو مسلمانانو مریانو ووایي چې په قبرستان کې مخه ښوی او د قبرستان د خپو ته یې ښخ کړی څوکیا هندو دغه کار کوي دغه یې چاربیته یې ویل د خلکو سره نیکي د هغه وخت کې یعنې په هغه وخت کې چې کوم خلک موجود وو تاسو د هغو نه په خپله دا خبره اورېدلې خپله چې هغه وخت کې چې هغه زنانه هغه اورې چې بله ما اورېدې ده په خپله نوم یې یاقوت ګل و یاقوت ګل ما راته وې موږ ورسره دا کټ هم غړ د دوی مړی به وشو زموږ مړي به زموږ دواله به راتله داسې موږ یو کلیواله اوس خو هندوان نشته هغه زموږ کار کړي به لس کړي هندوانو نو موږ به کلویږي دغه نه ماتولو ټول به نو دغه څوکیا هندو چې کوم دی د سوی نه و نو چې ونه سو چې په هغې باندې ډېر غټ مشهور شو ولې بیا هم چې تعلیم وي نو دغه محفوظ وي تماما لیکوایي انسان چې کوم ده دا محفوظ کېږي په تعلیم باندې او چې تعلیم نه نو دا اخر ختمیږي جو یاره په دې خبرې نه خو دا خبره ډېره پټاګه کېږي مینوالو چې یاره پښتنو ته په خصوصي توګه ویل کېږي چې دا انتها پسند دي او دا برداشت نشته نو دا خبره دلته د دې خلکو یقینا دروغ کېږي ځکه چې د هندو نه بل بدترین کافر نشته د هندو اوس هم زموږ په وخت کې په دې وخت کې چې هندو زموږ څومره دشمن دی دومره به زموږ انګریز دشمن نه وي د هغې باوجود دغه هندوان زموږ سره پاتې شوي دي دا د څوکیا هندو دا خبره چې دی دا ډېره زیاته بالکل د ژوندی مثال دی چې یعنې دغه هندوان به وو که هغو به خپل رسوم کول بجای د دې چې مسلمانان په هغې ورغلی او انتها پسند وی خو هغه به په ګټو ویشتي وا به یې وجلي او ځغلولي به نه د هغې سره به غم خادم کوله د هغې سره به هغه رسم و رواجو او د هغې چې به کوم ثقافتي میلې وي یا د هغې به دغسې مړی سېځلو نو هغې له به هم تلو دا خبره په ډاګه کوي چې پښتانه نه خو ترهګر دي او نه انتها پسند دي بلکې اوس هم په سوات خوازخیله کې یو شمېر هندوان شتون کوي هغې شتی ژوند ژواک کوي یو ورځ چا په هغې پسې لوړ نه دی راغستی چې هغه انتها پسندۍ ته تلي دا لیبلې او دا ټاپې چې په موږ لګي دا د غیرو سازش دی هېڅ چېرته پښتون چې دی انتها پسند او ترهګر نه دی او که نه نو دغه واقعه چې ده دې پله راشئ او واورئ دغه واقعه دغه خلک اوس هم د هغې ګواه خلک موجود دي چې دغه څوکیا هندو په دغه تورغر کې یو ډېر لوی لیکوال و هندو ولې هغه په پیغمبر شاعر و دغه لیکوال شاعر په پیغمبر دغه چاربیته لیکل و او د هغې وجې نه هغه چې دی اور بیا نه سېځه یعنې د هغه په زړه کې یقینا دا معلومیږي چې د پیغمبر سره مینه او مسلمانۍ ته هغه طرف ته مایلو چاربیتې ګوایانې وو نورې د نیکۍ نه وو خو دا چاربیته ډېره مشهوره وه نو ګوایان د ده په دې چاربیته باندې وو چې کار دغه شی دی اوس اورو ته بلې سړی نه سوځي کا به راته ووایي ستاسو علاقه چې وه په هغه وخت کې علاقایي چاربیتې به ډېرې مشهورې خو به وې د خلکو تا ته پکې چېرته داسې چاربیته نیمه یا سر یا داسې څه یاد دي که څه به وایي په هغه وخت کې چې به خلکو کمې چاربیتې وې په علاقه کې به ډېرې مشهورې وې یا به خلکو په مجلسونو کې وې چېرته یو چاربیته نیمه راته یاده ده په پخوانو چاربیتو کې که څنګه د جوشي علي حیدر به درته ووایم پوره نه راځي خاص یې هغه خو دغه د شاعرۍ لومبی قدم دا دی غوی د رنګه تور دی د کار دپاره اور دی په یې وي نه پوهېږي دا رټ ښه ذمهوار دی لټناړی څه پکار دی لټناړی په قسم اخته شومه په غم غوی نه دی بلا د په ګیا مې نه کوم اوړه پنډونو کړمه زوړه ګیا ته وي ولاړ هر وخت پې لګي جاړ نږدې چې ورته څوک چې زرې وولي په ریښه په کسب کې دی تریخه په وهلو سلامي دی په سټ باندې زخمي دی کارغان ته وړي غوښې خو معموري څوکیدار دی لټناړی څه پکار دی دا اوږده چاربیته بیا سر ته نه رسي خو خیر موږ ته هم دغه مره پکار وه تاسو په خپله شاعرۍ کې د شاعرۍ ابتدا د څه شي نه کړې وه ما د شاعرۍ ابتدا دغه پیر صاحب چې راغلی مخکې نماز روا وایي ځای کې موږ راوسته شپه نه وه نو دا مسله تا سره به راشي هم په چاربیته په دې روغه چاربیته ما ویله دا زموږ خاص خپل سړی دی ولي سړی دی نو دا ما په 2-3 غنټو کې ویلې هم وه حفظ کړې مې هم وه په دغه غټه مقدمه راغله وه د خانانو سره زموږ خانان د نوابانو په شان تکړه دي
ماټر توپ یې دار سوسرۍ ادا خو غریب فقیر سړی و د ده ګڼه ځمکه یې نیول وه دومره ځمکه یې نیول وه چې د حد نه زیاته روح کلی پرې راځي خان نه یې ورکوله نو هغه لګیا نو زموږ سنځی قوم خو په دغه قومونو کې هوښیار قوم دی دوی به ملا ته وایي زه ناچاره یم نو چې زموږ خاوره یې ونیوه د کوټوال موږ ته کوټوال وایي شارسخیل هغه یې ونیو نو هغه پسې ټول لاړه لخخیل و چې لاړه جوار یې ورله واغسته کته ونډ خټ خوړ بهږي سواد د سین عمره خوړلی جوار هغې ته وغورځول خان ته یې وایي که کوټوال ګورې نو په ونډ کې دي که جوار ګورې نو په ګومنډ کې دي په دربند کې او په ګومنډ کې په سین کې دا شی ګرځېد نه به ورته هغې ته به یې ګومنډ وي جوار دی په ګومنډ کې ګوره کوټوال دی په ونډ کې ګوره بیا د مولیانو به دې باندې کلک شو چې کلک شو نو نه یې ورکوله بیا په هغې کې ډېر وخت ولګېد په اخر دی دا سنځي ډېر حساب هوښیار دي هغه وایي 15 تپې به جمع کوي دا ډېره غزۍ د دې نه وباسم بلې تپې سره مې وران راځي هغې راته کښېنوي نو چې راته یې کښېنوي نو دې خانان نو بیا به زه په قوم باندې فتنه کوم نو غټ مصیبت دی چې موږ 15 تپو په یو ځل وښکوجو د ده د ناستې غزۍ به ختم شي هغه 15 تپې یو هغه جمع کړې ووایم چاربې ته خلاص وایي د مولیان نه دا لومړی دا روبۍ تی کوم دا روبۍ ډېره تکړه ده 15 ورقمونه د مولیانو غشینیغ نشان ترسي د خپل لاسه تکلیف د خان ترسي د مظلوم د خیرو ځانو ساته هوښیار شه د خولې چغه یې پورته وم اسمان ترسي د مظلوم د خیرو ځانو ساته هوښیار شه د خولې چغه یې پورته وم اسمان ترسي د ظالم نتیجه دا وي فکر وکړه الله ستړلی عقوبت زندان ته رسي تدبیرونه جوړول هسې بانه ده د اوزل فیصله هر انسان ته رسي جان محمد د خدای کلام مثال د نور دی چې رڼا یې تمامي جهان ته رسي 15 واړه قامونه راجمع شو ګړی ته صلاح یې په دې وکړله مولیان بیا یې ډوګا ته منظوره وه الله ته دا خوښه د الله وه خبره د ملا وه 15 تپې شوې جمع په دې وکړو اتفاق د خان نه غواړي واکه خان تریخ ورکه جواب لا وشو په سیلاب وي نه سمې مه جرګې ته نه به درکمه اختیار زه یو کوم ګفتار خبره مې یوه ده بل ژبه مې په ښه ده ډوګا زما جایداد دی د چا نه اورم مینتونه 15 واړه قامونه د چا نه اورم مینت ښه ډېر لرم طاقت دا خط په زما یو سی قاصده وایم تا ته منظوره وه الله ته قاصد راوړ خبر جرګې له برابر جرګه په انتظار وه چې به څه لیکلي خان وي سیری کې هغې ځوان وي پړاو یې کړلو خط یو څو ټکي فقط لیکلي نعمت خانو چې قامونه پې خفه شو خانانو ته غوسه شو غوسې نه سترګې سرې شوې چې خط مې اسرې شوې بیا کېناسته جرګې ته اوس تړي ورله بندونه 15 واړه قامونه تړي ورله اوس بند کوي به پې سوګن ویې من خیر له راغلي خو خانو کړه ډېره زیاته منظوره وه الله ته وایي خان زیاتي خور دی بغروره په خپل زور دی دا زور به ورله ګورو چې د څومره فالوان دی موږ پل کې د سندان دی دا پلک په لوی هنر لاړ سندان لپټه کرل ګزار د ډېر طاقت و نیغ په ځمکه کې زندان ځي د کډې سره خان ځي د خان اوته کډه روانه شوه په ډډه راغلی چمګاوڼو چې بهر یې کړه مالونه 15 واړه قامونه د کوره یې که بهر روان شو په سفر قصور د خان خپلو څه ګناه نه و بل چاته منظوره وه الله ته قصور د خان خپل د باغ لړ بلبل بس دومره ته خبرې مه چې تلی دی جابو ته مخنه نسي تپو ته مخنه نسي تپې دي راغلي خلق یې دي غوږ کېده په وړاندې څه عجیبه مشغوله ده د خانه د ملا ده عجیبه مسله ده خالصه زلزله ده قدرت د الله ګوره پرون خان نن مولیان وایي بانګونه 15 واړه قامونه بانګ وایي د رحمت که وکړي لږ همت طالب خپل صفا کې چې ډوډۍ کړه پکې ماته منظوره وه الله ته معده یې کړه په تال کې زګیر شو په جنجال کې خوراک ته ډېر ګران دی دا ډوډۍ پې غلبه ده د دیو په نصیبه ده نصیب کې د غم و راحت نه و ستم و ازادې فرندې وې اوس زنځیرې شه اخپو کې چې کېناست مورچو کې مورچو کې په فیره دي ډوګا باندې ډېره دي فکري جان محمد وایي ورپسې د خوند شعرونه 15 واړه قامونه شعرونه وایي د خوند حالات که څرګند د بیم مارانې خلک غلی چپ ناستې وینا ته منظوره وه الله ته واجی 15 واړه قامونه ډېر ښکلی د 15 واړو قامونو دا وخت نمایندګي یو ډېره یادګاره او مینوالو دا څومره چې به چاربې ته وي عموما د وخت نه چې چاربې ته را روانه ده دې صنف کې به اکثر زیاتره داسې واقعات او اهم داسې غټې غټې قصې به وي یا داسې یو نوی کار به وشو
نو آبه په دې چاربیته کې اکثر راوړی کېدو هغه چاربیتې به هغه رنګ چې دی خپلوو فکري صاحب لږ به ما ته رانږدې شي که مینوالو که دغسې لګیا یو چاربیتې اورو نو ګورئ دا پروګرام به ډېر زیات اوږد شي جان محمد فکري صاحب نه یوازې د چاربیتې شاعر دی بلکې ډېرې خوندورې او ښایسته غزلې لیکي او موږ به ترې هم غواړو چې یو څو غزلې ترې واورو نو جان محمد فکري صاحب زموږ کتونکو ته یو څو غزلې کم یو دا وخت یاد یو بهترین غزل راته ووایي او نو یو خو راته دا غزل ووایي چې خو د انور په وړاندې دواړه بېماني شي د رڼا څیزونه ډېر دي په دنیا کې خو د نور مخې ته واړه بېماني شي منقولې اقوال خواږه خواږه شعرونه د قرآن مخې له بوزم افسانې شي په ناعلاجه مرض پروت مریض به روغ شي که طبیب پاک خبیب د مدینې شي د اسلام محبت هغه څوک کوی شي خوراکونه چې د اوسپنې نینې شي عبادت هر یو د رب په در قبلیږي خو که پاکې د نیتونو آیینې شي عبادت هر یو د رب په در قبلیږي خو که پاکې د نیتونو آیینې شي د دنیا غبار یې نشي خړولی چې په ذکر منورې سینې شي او دغه نهې د قیامت تی نور څه نه دي چې د قوم مشر دجال د زمانې شي چې د قوم مشر دجال د زمانې شي فکري ستا د ژوند کاروان په سفر درومي دا شعرونه به د پاتې نشانې شي عاقلان خلک په لاره په هنر ځي دا راځي دا ورته ووایم وایي عاقلان خلک په لارې په هنر ځي بېوقوف په ډډې مږي لکه خر ځي خود مردار شي د مارغانو خوراکه شي چې بېواږو څاروی درومي په کمر ځي نن زلمی اکثر د ښځو غلامان دي د بیګمې په وینا لکه نوکر ځي غیرت مړ له جنازه یې اوچتېږي حیا جاړې تړمې اوښکې په ځیګر ځي فن مې ټول له قیمتي قدر یې وکړه هر یو لفظ مې د ژبې نه ګوهر ځي زندګي شهنشاهت مه ګڼه کاروان دی ځي روان دی مخ په وړاندې په سفر ځي ای فکري ښه د اخلاص نیلی وله زینکه تصور دی په طرف د خوږ دلبر ځي واه دا د ژبې مې یو بم په شیطان لګي چې نظر مې په اوراق د قرآن لګي دا چې نظر مې په اوراق د قرآن لګي اسویلې مې شین لوګې په اسمان لګي تړ مې اوښکې مې په مخ لکه کرکنډې را روانې شي په سرې ګریوان لګي چې اعمال خپل د فرقان په تله ټول کړم تیره تیغ مې په زړګي د خفګان لګي او چې الفاظ د استغفار په اخلاص لولم دا د ژبې مې یو بم په شیطان لګي رب نفس کې مالا اس او صبر ډال کې بیا به پته مې د جنگ په میدان لګي که ایمان مې شلو تیر اخلاص کمان شو بیا خطا نظیر رسا په نشان لګي د فکري کلام خاص نور د انقلاب دی او درنګ صحت له رڼا په جهان لګي ډېره مننه زړه خو مې غواړي چې د فکري صاحب نه ډېر کلامونه واورو د فکري صاحب په کلام کې چې کومه رواني ده کم مقصدیت دی کم معنویت دی کم رښتیا خبرې دي او کم د صفا نیت او د صفا نظریې پرچار دی دا که موږ څومره هم واورو نو کم به وي ولې زموږ فکري صاحب چې دی د یو مودې راهیسې دوی د یو عارضې سره د یو بیمارۍ سره مخ دي چې ناجوړه وي زیات نو ډېره مننه یې کوم او پوروړی یم چې په دغه پروګرام کې موږ ته د خپل وخت راکړو په دغه ناجوړه ځان یې زموږ سره او ستاسو سره دغه خپل کلامونه شریک کړه نور به نه ستړی کوم نور به نه پریشانه کوم ځکه چې کلامونه ته هم موږ واورېده خوږې خوږې درنې او رښتونې خبرې را سره هم وکړې فکري صاحب چې د کلي نه د تورغر نه راغلی او بیا د تیرو 15 کالو نه چې دی دوی باقاعده ادبي ټولنو کې خپله ونډه خپله برخه لرلې او د سوات پښتو ادبي ګلونه سن څانګې کې دوی ډېرې هلې ځلې کلي او په هغې کې چې دی د هغې یو ډېر خزانچي او بیا د هغې ټولنې چې دی یو ډېر مضبوط غړی و دغه ټولنه کې د دوی ډېره لویه برخه وه دعا به ورته کوو الله پاک دې موږ او تاسو ته روغ جوړ کړي او تاسو هم څومره مینوال څومره کتونکي څومره سامعین چې دا وخت موږ ګوري موږ ویني موږ اوري هغې ټولو نه به خواست کوم چې د جان محمد فکري صاحب د روغ صحت د روغې سټې دپاره خصوصي دعاګانې د الله نه وغواړي اکثر دغسې دعاګانې چې وي هغه رنګ راوړي ډېر ښه شوی دی ځکه زموږ سره نن دا دومره خبرې وکړې خو موږ یې بالکل جګ جوړ غواړو او انشاءالله ډېر زر به وي چې دغسې به موږ ته جوړ شي د خیره او ډېر زر به انشاءالله د دې کتاب هم چې دی هغه تیاریږي کوم چې زه لګیا یم کار پې کوم
هغه به ستاسو په وړاندې راولم. هم د دې سره د ننني پروګرام وخت خپل پای ته رسي. چېرته چې ښاد اوسئ، آباد اوسئ، بریالي اوسئ، په الله ګران شئ. د لوی الله په امان.